خدای رو سوال کړی دی چې یو کس واده کړی دی د دوو ښځو سره، دوه ښځې واده کړی او د دې دواړو نه بچی پیدا شوی، او دې سوال ته غوږ کېږدی چې مې پوه شي د دواړو نه بچی پیدا شوی. د اولنۍ ښځې دا چلوکو چې د ګاونډي هغه زوی له پی ورکړو، د ګاونډي زوی له پی ورکړو چې هغه وړکي اوس هغه واړه لوی شوي دي، نو دا پلار دا چل کوي د دو ښځو د خاوند چې دی د دا چلوکو چې دغه الک له چې د دې مشرې ښځې وله تی ورکړی دی، دغه الک له خپله لور ورکړه چې هغه د دې دویمې ښځې نه پیدا ده، او دا وایي چې پی خو هغه د دې مشرې ښځې سکلي، د دویمې خو یې نه دي سکلي. تاسو سوال ورسېدی که نه؟ او دویمه خبره دا ده چې زمونږ دغه کومه ښځه چې دا چې پی ورکړی دی دې ته یقیني پته نشته چې دې ولې پنځه پیرې ورکړی دی او که نه، کله وایي چې او کله وایي نه. نو دا مسلې څه حل دی؟ الجواب چې کله یو زنانه یو ماشوم له پی ورکړو نو دا ماشوم حرام شو په دې ښځه باندې، دا په ده باندې حرام شو، او د دې بچي د دې بچي اگر که هغه د دې خاوند بچی دی خو د بلې ښځې نه وي. وجه څه ده؟ زنانه په سینه کې چې کوم پی راغلی دی نو دا هم حق خاوند دی، حق سړی دی، د کوم نه چې دا بله جنۍ پیدا ده. او دې هلک پی وسکړو دلته د دې زنانه مشرې زنانه پی وسکړو، د دې زنانه د دویمې لور واده کول غواړي، نو ده چې دا کوم پی سکړی دی دا راغلی د دې سړي دا چې لورې دی واده کوي د دې سړي د لاسه دي، د ده د لاسه راغلي. نو دا خو هلته هم د هغه وړو خو هم دې هم پلار دی او دلته هم پلار دی، نو دا ټول د ده رونو خویندې شو، دا ټول د ده رونو خویندې شو، د دې سره واده نشي کولی. بیا دا مسله اوس رایده ساتي چې رضاعت چې ثابت شي لپاره دوه شرطونه دي. یو ده چې دا به پنځه پیری، د هغې تفصیل موږ په نورو ځایونو کې کړی، پنځو پیرونه کم، یو پیر، دوه، درې، څلور، دې سره رضاعت نه ثابت شي. او دویم شرط دا دی چې دا په دو کالو کې دن نه وي، د ماشوم د څو کالو وي، دو یا دو نه کته، د دو نه بر رضاعت نه ثابتېږي. لکه اوس یو زنانه ده ماشوم له تی ورکو هغه د درېو کالو دی، حرامیږي؟ حرمت ثابتېږي؟ نه. چې قرآن کې دي حولین کاملین لمن اراد یتم الرضاعه، دو کال الله خولی. بیا د رور دا سوال چې هغه زنانه شک ته، نو د شک په حالاتو کې به څه کوو؟ نو جواب دغه دی چې د شک په حالاتو کې به اصل باندې یقین ساتو، او اصل دا دی چې حرمت نه دی ثابت. اوس یو زنانه ده شک کې ده چې پنځه پیرې مې پی ورکړي دي او که دوه پیرې مې ورکړي، نو اصل څه دی؟ اصل دا دی چې د زنانه د لپاره حلاله دی، بچی د لپاره حلاله. نو خبره به موږ په خپل اصل باندې پرېږدو، د شک د لاسه موږ د ښځه د بچی په ده باندې نشو حرامولی، په اصل باندې خبره پاتې شو. ځکه چې ته د اصل نه کله بلې مسلې ته اوړ نو ښه په یقیني دلیل به اوړې، او یقیني دلیل هغه نشتی. والله اعلم.